سلام در کړی او داس مشر ورور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوای او کومور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوای او کومور دې نشتا د مینې کور د سترګو تور د زړه ټاکور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوای او کومور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوای او کومور دې نشتا من رحیم ګرانو ملګرو استاد سرور یم صلاح الدین دا وخت تاسو ګوره پروګرام احساس الحمدللہ سکل بیا هغه روزه د خوشحالو سره راغله په تیر روزه کې هم دا غینه مخ کې هم چې څومره اخترونه راغلي تقریبا د 15 کال راسي الحمدللہ دغه ماشومان چې دی دوه د اختر په خوشحالو کې مونږ ځان سره شاملو کله لوی اختر خوشاله دي او کا دغه اختر خوشاله دي نو الحمدللہ دا ماشومان مونږ بوزو بازار ته په بازار کې کوم دکان دی هغه کولاو دا هغه ملګرو په تر باندې او سنور ملګری زم سره بهر دي دغه په تاون باندې دغه ماشومان د پاره د اختر د کپلو د پیزارو بندوبست کیږي نو نو طرف ته لاک ډاون دی بازارونه بند دي خو بل طرف ته مونږه د خپل ایز سیب او د مقامی تانه د انچارج سیب شکریا دا کو چې هغه مونږه اجازه را کوی تاسو بالکل پشپ کې لاړ شئ چې یو دکان کولای او د ماشومان له پیزار واخلئ نو زبا مونږه دا ماشومان به هغه دکان ته بوزو او د اختر په دې خوشحالو کې به ځان سره شاملو څومره مونږ ملګري چې دي په وطن کې د وطن د بهر دی هغه یو اپیل کوو په دغه خپله پاڼه باندې چې په خپل ګاونډ کې په خپل چاپیچر کې یو سوچ وکړئ یو فکر وکړئ او دغه شان دغه ماشومان په دغه خپلو خوشحالو کې ځان سره شامل د مینې کور د سترګو تور د زړه ټاکور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوای او کومور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوای او کومور دې نشتا د مینې کور د سترګو تور د زړه ټاکور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوای او کومور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوای او کومور دې نشتا چې لاس دې ونه سر تر دې کړه د ژوند پر لارا چې لاس دې ونه سر تر دې کړه د ژوند پر لارا چه حوصله در کړه یو داس مشر ورور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوای او کومور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوای او کومور دې نشتا د مینې کور د سترګو تور د زړه ټاکور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوای او کومور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوای او کومور دې نشتا خای چې تللې دا کوڅو کې خیرات نه غواړي خای چې تللې دا کوڅو کې خیرات نه غواړي هغه دې تا نه لګلو یا غفور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوای او کومور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوای او کومور دې نشتا د مینې کور د سترګو تور د زړه ټاکور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوای او کومور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوای او کومور دې نشتا ستاد ځوان چې راغلو رایا تاسې تتکارېږي ستاد ځوان چې راغلو رایا تاسې تتکارېږي لکه ډواد بدای سر کنار اور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوای او کومور دې نشتا یتیم پلار دې شهید شوای او کومور دې نشتا د مینې کور د سترګو تور د زړه ټاکور دې نشتا
یتیم پلار دی شهید شوی او کمور دی نشتا یتیم پلار دی شهید شوی او کمور دی نشتا نن را تو خاندا خاندا کی یوان زور دی اخلا نن را تو خاندا خاندا کی یوان زور دی اخلا دغه شوند د مسکارن بن انزور دی نشتا یتیم پلار دی شهید شوی او کمور دی نشتا یتیم پلار دی شهید شوی او کمور دی نشتا د مینې کور د سترګو تور د زړه ټکور دی نشتا یتیم پلار دی شهید شوی او کمور دی نشتا یتیم پلار دی شهید شوی او کمور دی نشتا هغه د ګل پرنګ تازه سره نن کې دی نشتا هغه د ګل پرنګ تازه سره نن کې دی نشتا هغه د مستو بلبلانو غوندې شور دی نشتا یتیم پلار دی شهید شوی او کمور دی نشتا یتیم پلار دی شهید شوی او کمور دی نشتا د مینې کور د سترګو تور د زړه ټکور دی نشتا یتیم پلار دی شهید شوی او کمور دی نشتا یتیم پلار دی شهید شوی او کمور دی نشتا واړې د ګردو مظلومانو لاس نیوی وکړې خو واړې د ګردو مظلومانو لاس نیوی وکړې خو ستانه قربان حمد ملیاره دومره زور دی نشتا یتیم پلار دی شهید شوی او کمور دی نشتا یتیم پلار دی شهید شوی او کمور دی نشتا د مینې کور د سترګو تور د زړه ټکور دی نشتا یتیم پلار دی شهید شوی او کمور دی نشتا یتیم پلار دی شهید شوی او کمور دی نشتا د مینې کور د سترګو تور د زړه ټکور دی نشتا یتیم پلار دی شهید شوی او کمور دی نشتا د هغه ماشومانو څنګه تاسو کته د دې سما ماشومانو پلاران چې دی هغه پات شي دی او سه هغه ماشومانو چې دوه پلاران چې دی هغه د ټاټکی مزدوران دي نو موږ غوښتل کوله چې یاره د اختر په دغه خوشحالو کې دغه ماشومان چې دی هغه هم د ځان سره شامل کړو بیا خاص کر موږ ډیر شکریا د دې کم دکاندار چې دی نیاز محمد ورو ده شکریا ادا کو چې دغه موږ سره په هر کار کې ډیر زیات تعاون وي او د کله هم د لاهور په طرف ځینو زموږ دغه ماشومانو لپاره په خصوصي رعایت باندې دغه سامانونه چې دی هغه راوړي نو پروګرام تاسو کته او اخر کې تاسو دغه بیا مس در کوم چې د خپل گاوند کې به دغه چا پیرچل کې دغه ماشومان ډیر خیال ساتي ډیر.